بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون د سحری په پروگرام کې تاسو بیا هر کلی وایو او شیخ صاحب ته هم بخیر علی وایو د سحری په پروگرام کې مونږ یو څو سوالونه د شیخ صاحب نه کړو چې هغه زما او ستاسو په ذهن کې د اشکالات راتلل مونږ شیخ صاحب ته وړاندې کړل د هغې جواب یې په احسن انداز سره راکړه ولله الحمد والمنه د قرآن او د حدیث په رڼا کې راکه د هرې خبرې مدلل جواب یې راکه د الله د هغه په عمر کې برکت واچوي او مزید توفیق ته هم ورکړي الله نن به یو څو سوالونو سره موږ راغلي یو یو څو اشکالات دي یو څو تپوسونه دي او د رمضان میاشت کې دا اشکالات نور هم زیات شي ځکه عبادات زیات شي چې عبادات زیات شي نو سړی الله ته ځان رسوي نو الله ته په کومه طریقې ځان رسوي په هغه طریقه چې کوم محمد رسول الله ښودلې ده الله او رسول ښودلې ده نو بیا هغه سړی عملي کی او په دې سره هغه عمل صالح تر پای ته ورسوي ان شاء الله رب العالمین د دې عمل صالحو په بدله کې الله موږ جنت راکړي د ټولو مسلمانانو مشن هم دا دی نو نن بیا هم هغه د صلاة الوتر باره کې ست پوسونه پاتې شوي دي د هغې باره کې د شیخ صاحب نه پوښتنه به کوو انشاء الله نو زمونږ د صلاة الوتر باره کې عدد هم وشو کیفیت هم وشو او د دې حکم هم د قرآن او حدیث په جواب کې راکړل شو نن د صلاة الوتر کې قنوت د دې باره کې موږ تپوس کوو چې دی کې قنوت څه حکم لري نو شیخ صاحب نه پوښتنه دا ده چې د وتر په مونځ کې د قنوت څه حکم دی الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد قدرمنو مستمعینو د ورور زمونږ نه دا پوښتنه وکړه چې د صلات تراوی کې چې کوم قنوت ویل کیږي د دې څه حکم دی د دې حکم په باره کې علما کرام محدثین فرمایلی دي او کتابونو کې موجود دي ذکر دي چې قنوت وتر دا قنوت دوه قسمه دی تقریبا یو ته وایي قنوت الوتر او بل ته وایي قنوت نازله د دې باید مونږه فرق وکړو هغه دا دی چې قنوت وتر دا مختص دی په صلات تراویح کې په وتر کې چې هغه هم په آخر رکعت کې چې کله مونږ د رکوع نه اوچتیږو او یا امام تراویح ورکوي په جمع او اوچتیږي نو په دې وخت کې دعای قنوت دی او بیا په دې قنوت کې حاصل و خلاصه هغه دا دی چې دا یو سنت عمل دی مسنون او مستحب ورته ویلی شو واجب نه دی لازمي نه دی نو هغه دا چې کله د رکوع نه پاڅېد سمع الله لمن حمده دا یې وویلې نو بیا به په دې وخت کې هغه قنوت وایي او قنوت هغه مشهور حدیث دی معروف صحیح په احادیثو کې سننو کې مسند امام احمد کې راغلی چې اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضي عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت او دا اغه مسنون قنوت دی او شیخ صاحب د قنوت محل کم یو دی د قران او حدیث کې کم مثلا مدلل جواب ددی چې دا محل دی ښه سوال دی دا باید په دې سړی ځان پوهی کې د قنوت د محل په باره کې مخکې ما اشاره وکړه خو په دې کې قبل رکوم شته او بعد رکوم شته البته سائد رائج شیخ ابن باز رحمت الله علیه نه
هغه فتوا دا ده چې بعد رکوع وویل شي لکه په حرمینو شریفینو کې دا عمل کیږي چې کله امام د حرم هغه رکوع وکړي نو بیا د هغه نه بعد بیا ایسته په دې کې لاسونه اوچتولم دي او دغه مشهور قنوت دا به وایي او نورې دعاګانې هم شته دا نه یوازې سړی قنوت نورې دعاګانې خیر د دنیا او د آخرت هغه پکې وغواړي او په دې باب کې توسو ده پراخي ده مؤمنانو ته دعا وشي مسلمانانو ته او پکې کافرو ته خیری وشي لکه مخکې ما اشاره وکړه هغه دویم قنوت چې دی قنوت نازله چې ورته وایي نازله نو فرق هغه دا دی چې هغه قنوت په ټولو منځونو کې کیږي خاص کر د سحر او د ماښام په منځ کې د الله د نبی نه ثابت دي او بیا هغه قنوت کې خیری دي کافرانو ته ځکه په صحیح مسلم کې صحیحینو کې مسند کې او په امهات الکتب کې پیغمبر علیه السلام نه هغه قنوت دي نازله چې کله په یو اسلامي ملک یرغل وشي هجوم وشي مسلمانان پریشانی کې نازله حادثې ته وایي نو دغه وخت کې مسلمانانو لره پکار دی چې امامان په مساجدو کې خاص کر په سحر او ماښام کې د قنوت هغه ووایي او کافرو ته خیری وکړي لکه پیغمبر علیه السلام خیری کړي دي او نمونه یې اخیستي دي چې څو صحابه کرام د قرآن کریم حافظانو هغې په شهادت ورسوله نو پیغمبر علیه السلام بیا په دې وخت کې قنوت نازله یې ویلی او دا سعید و رایج په صحابهو کې مو او په کار ده چې موږ مسلمانان هم چې کله په مسلمانانو داسې پریشانۍ راشي کشمیر کې فلسطین کې او د دنیا په ګوټ ګوټ کې نو قنوت نازله دام سنت د قنوت نازله باره کې چې کوم احادیث راغلي د دې محل نو دا هم موږ په هغې قیاس کوو چې دا هم هغه قنوت الوتر قنوت نازله دا د قرآن او حدیث کې یو اصطلاح ده کنه شیخ صاحب دا موږ متأخرون جدا جدا کړې نو دا خو په احادیثو کې دی لفظ د نازله هغه ما تاسو ته د عرض وکړ چې قنوت نازله دا عام دی او قنوت وتر دا خاص دی په دې معنی چې هغه صرف په رمضان کې او بیا په صلات وتر کې او بیا په جمع سره چې کوم وتر کیږي نو په دې وخت کې دا ویل کیږي او قبل رکوم بعد رکوم او قنوت نازله چې دا په عام منځونو کې هم ویل کیږي او پنځه وخته منځونو کې ویل کیږي او بیا په عام مدت کې کال کې ویل کیږي او دا موږ بغیر د رمضان بل وخت کې خو نشو ویلی قنوت وتر شي دي دا هم فرق دی او په هغه کې خیری دي او خاص کر کافرو ته مشرکینو ته د الله او د رسول دشمنانو ته نو دا ثابت دي بعضي علما او محققینو دا فرق هم کړی چې قنوت نازله هغه که بعد رکوع وویل شي او قنوت د وتر قبل رکوع وویل شي دا هم یو نظر دی یو تحقیق د علماو دی نو دې کې توسو ده انشاءالله صحیح ده انشاءالله تعالی جزاک الله تعالی خیر شیخ صاحب د قنوت په دعاګانو کې یو خدا اللهم اهدنا فیمن هدیت بل کوم داسې دعا نقل ده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه بالکل ډېرې دعاګانې دي په دې باب کې خاص کر په کتاب الدعوات کې په کتاب الاذکار د امام نووي کې او په ګڼو شمیرو امهات الکتبو کې داسې دعاګانې شته چې پیغمبر علیه السلام هغه دا دعاګانې کړي دي لکه اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين اخلاقنا بالقرآن صحيح او نور داسې ډېرې دعاګانې دي اللهم انا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك او انزلته في كتابك او علمته احد من خلقك او استأثرت في علم الغيب عندك داسې ډېر نورې دعاګانې دي مأصولې منقولې او خاص کر زه په دې کې ورونو ته توصیه کوم چې چاله عربي ورځي کتاب الاذکار د امام نووي دا دی وګوري کتاب الاذکار د امام نووي نووي صاحب ډېر ښایسته کتاب دی او بل حسن المسلم معاصر عالم لیکلی او هغه تقریبا څلوېښتو ژبو نه زیات ترجمه شوی دی دا هم ډېر ښایسته ښکلی کتاب دی ممدوح دی ممدوح ډېر مقبول دی او بیا دې زمونږ په دې پښتو کې د علماو خاص کر د شیخ ابو محمد البشاوري د ذکر اذکار مستند کتاب دا هم ډېر مفید دی پښتو کې دی اردو کې هم شته دی دا دې ګوري او د دې نه دی دا دعاګانې یادې کې انشاءالله شیخ صاحب صلاة الوتر چې څنګه پای ته ورسېږي نو د دې پسې معقب کوم ذکر شته دی کوم دعا شته دی لکه د سحر سنتو پسې کومه دعا را نقل ده چې اللهم انی اسألک رحمة من عندک دغه دعا چې ده اگر چې دغه دعا خو امام بخاري ورته ضعیفه ویلې ده سحر مونږ نه بعد دغه د سحر د سنت نه بعد چې ویلې کیږي خو دې پسې هم آیا کوم داسې خاص دعا شته دی
د دې وتر پسې په دې کې خو دا ده چې ما تاسو ته عرض وکړ چې د خپل صلات وتر کې مونږ او تاسو دعا کوو، دغه دعا باندې کفایت وشي او دا معصور منقول د الله د نبی نه ثابت ده. او بعضې داسې دعاګانې دي هغه بدعي دي رواجي دي، هغه نه ډډه پکار ده، ځکه بدعت ده داسې یو لوی بیماری ده چې په دې سره ثواب مټاویږي ختمیږي، بلکې کوونکي ته هغې له سزا ملاویږي، بلکې د حوض کوثر د اوبو نه محرومیږي. اگر که زموږ بعضې امامان دي هغوی په مساجدو کې د ځانه بعضې دعاګانې کوي، اللهم اجرنا من النار او بیا الودا الودا دا چغې کوي، نو داسې دعاګانې خاصې نشته، خو دغه دعا سړی اکتفا وکړي چې کوم په داخل د صلات کې او بیا په هغه کې لاسونه اوچتېدل دا هم پکې شته، دا مسنون عمل دی. نو په دغه دعا چې اکتفا وشي نو په دې کې هدیه ده او په دې کې د الله د نبی تابعداري ده. او پیغمبر علیه السلام ته ارشاد فرمایلی چې علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المهدیین أعض عليها بالنواجذ إياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نبداتو نبا سړی ډډه وکړي، ځکه دا مبنا دي د عباداتو دا په نقل بنا دی، او نقل چې دی هغه قرآن دی، حدیث دی، وحی ده، سنت دی. نو د الله نبی چې څه کړي دي نو هغه د ځان نه دي کړي، هغه ته القا کې ده، وحی کې ده، ځکه الله فرمایي وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. د صلاة الوتر نه بعد کوم خاص دعا په حدیثونو کې نقل نه ده؟ صحیح دی، جزاک الله. شیخ صاحب بل سوال دا ده چې آیا صلاة الوتر او صلاة الليل په منځ کې کوم خاص فرق شته دی؟ دا اصطلاحات دي او په دې باندې علما یو خبره کوي چې لا مشاحته فی الاصطلاح. کله کله د صلاة الليل هغه اطلاق په وترو باندې کیږي، د وترو په صلاة الليل هم کیږي، خو بعضې علما فرق کوي. هغه دا دی چې یو صلاة وتر دی مقید په وتر باندې، اضافت وتر ته شوی، نو دا خاص هغه صلاة وتر دی چې موږ مخکې ذکر کړ چې یو رکعت هم شته، دریم شته، او پنځم شته، او اووم شته، او نهم شته، او یولس هم شته، نو دې ته صلاة وتر. او یو صلاة الليل دی، صلاة الليل عام دی چې هغه د وترو ته هم داخل دی، او قیام الليل ته هم داخل دی، او تهجد ته هم داخل دی. او یو دا دی چې موقع دی کې صلاة التهجد، ځکه تهجد ډډې ته وایي، چې ته کله لمونځ ته پاسیږې نو د بسترې نه خپله ډډه اوچته. او قرآن کریم کې داسې الله سبحانه وتعالی فرمایلی دي چې مؤمنان مسلمانان یو لوی صفت دا دی چې کله شپه شي تتجافى جنوبهم عن المضاجع، نو خپلې ډډې اوچته د بسترونه، او رب العالمین ته درېږي، دعاګانې کوي. نو دا اطلاقات احادیثو کې مشته، کله وایي کتاب قیام الليل یا باب قیام الليل یا صلاة الوتر او یا صلاة التهجد، نو دا اصطلاحات محدثین استعمالی او په کتابونو کې دا موجود دي. نو ځینې فرقونه شته لکه ما چې عرض وکړ په طریقه د اجمال، او ځینې علما وایي چې دا عموم کې بیا دا خاص هغه داخل وي، ځکه عام کې خامخا دا خاص بیا هغه داخل وي. شیخ صاحب، د وتر عام یعنی په رمضان کې مونږ ګورو، یا خو د صلاة العشاء چې وشي د ماسپښین لمونځ، نو دې نه بعد هم یعنی وتر کولی شي خلک د هغو قیام الليلو کې، هغې نه بعد هم وتر کیږي، او بیا د شپې دوه درېو کې بیا هم دا کیږي، د صلاة الليل کیږي تهجد. نو سړی دې یعنی د تراو سره دې وتر وکړي او که نه د تهجد سره دې وتر وکړي؟ دې باره کې تاسو نظر شیخ صاحب لري، او د قرآن او حدیث باره کې یعنی دې باره کې کوم داسې احادیث راغلي دي چې آیا کوم مونځ سره دا غوره دی دا وتر؟ دا ډېر ښه سوال دی، علمي سوال دی، دا علماو بیان کړی دی، مونږ به په اختصار درته بیان کړو، مشاهدین او مستمعین به مستفید شي. هغه دا دی چې صحیح حدیث دی چې لا وتران، دوه وتره نشته. او مخکې زه خپله چې کله حرمینو کې وم جامع اسلامیه کې، نو مخکې به په هغه کې دوه وتره کېدله، ماخوستن هم کېده او وروسته هم کېده. بیا شیخ ابن باز رحمت الله علیه د دې حدیث په بنیاد فتوا ورکړه چې دا وتر چې مخکې ونه شي، خاص کر چې بیا امام وي او هغه خپله په دې امامت سره قیام الليل هم کوي او صلاة وتر هم کوي، بیا هغه مخکېنی وتر پرېښوستله. صحیح. بیا په دې کې الحمدلله توسو ده، هغه دا ده چې که یو سړی د ماخوستن لمونځ وکړي
او هغه د شپې نشي راپاسېدلی، نو هغه که ماخوستن مانځه پسې ویترو کې هم کولی شي، جایز مشروع. لکه د ابوهریره رضی الله عنه دا هدیه وه، او حدیث کې راځي اوصانی خلیلی بثلاث، چې یو ان اوتر قبل ان انام، صحیح حدیث دی چې زه مخکې دینه ویده شم ویتر کوم. دغه یو فلسفه او حکمت دی، هغه دا ده چې ابوهریره رضی الله عنه حافظ الحدیث و، حافظ الحدیث، څه د پاسه 15000 احادیث د ته یاد و. نو ده به مذاکره کوله، نو د مذاکره د وجې د علم د مشغولیت په وجې، نو دی به وخت نه و چې دی د شپې پاسیږي، نو ایسته به ده د صلات وتر مخکې کاوه. او بیا غوره او بهتر دا ده چې کله یو سړی پاسیږي د شپې او تهجدو کې، بیا د خپل وتر وروسته کې. په دې باندې هم صحیح حدیث دی د صحیحینو او مسند احمد کې تفصیلي، چې اجعلوا آخر صلاتکم باللیل وترا، چې تاسو باید دا وتر په آخره حصه د شپې کې هغه وکئ. یو خو په دې کې قنوت به مویل شي، او بل هغه حدیث دی دعاګانو د قبلېدلو، الله اسمان د دنیا ته راکوزیږي، د هغه د شان مطابق بیا غږ کوي چې څوک شته زمانه څوک غواړي ورکم دعا وکړي، اجابت یې وکړم، استغفار وکړي، بښنه ورته وغواړم. نو څومره غټه خبره ده، نو چې څوک وس ګوري توانې وي، نو چې وتر په آخر د شپې کې وکړي هغه غوره او بهتر دی. بیا دې سره یو بله مسله هم ډېره ضروري ده، چې د صلات وتر وقت دا د ماخوستن نه بعد تر طلوع د فجر ثانی پورې، نو دا یو وخت دی، نو بیا بهتر او غوره وخت دی هغه آخر وخت د شپې په هغه کې وشي. شیخ صاحب، یو بل سوال مې ذهن ته راغی او ډېر مهم سوال دی، زمونږ ناظرینو ته هم ډېره فایده ورکړي. اکثر دا جمع بین الصلاتین کېږي په بارانونو کې، کېږي په سفر کې، کېږي اکثر د ماښام او د ماخوستن لمونځ جمع کوي خلک، او نو د دې کې سنت ساقط شي. دا وتر خو داسې دی چې نبی صلی الله علیه وسلم خو په سفر کې هم نه دي پرېښودلی، نو دا وتر خپل ټایم شیخ صاحب دا خو بیا ماښام کې سړی کولی شي او که نه متصل په جمع بین الصلاتین؟ دا سوال فتوا د شیخ ابن باز هم شوی ده، او د ګڼو مشایخونو بیا د هغې جواب هم شوی، نو هغه به زه بیان کړم. او حاصل دا ده چې کله صلات جمع بین الصلاتین کېږي، مثال د خپل ماخوستن او ماښام دا جمع کېږي، نو ماخوستن مو را مخکې که ماښام ته، نو وتر هم مخکې کولی شي، مخکې کولی شي په دې باندې، ځکه دا تابع دی د ماخوستن د لمانځه. دا اصل شون چې اصل را مخکې کولی شي، نو فرح په طریقه ولا مخکې کېدلی. جزاک الله تعالی خیر. شیخ صاحب، ماشاءالله د صلات الوتر په باره کې چې کوم اسئله و تپوسونو، نو هغه ډېر په ښایسته انداز سره حل شو، او د الله نه امید لرو چې زمونږ ناظرین به هم ډېره غټه فایده اخیستي وي، او زمونږ هم ډېره غټه فایده وشوه. شیخ صاحب، بعضې سوالونه داسې وو چې دی کې رالل او زمونږ ذهن ته هم نو راغلی. الحمدلله ډېر په ښایسته انداز باندې حل شو، او الله رب العالمین دی وکړي چې ټول ناظرین ته د دینه فایده حاصله شي، او ستاسو په عمر کې، او ستاسو په مال کې، او ستاسو په علم کې د الله برکت واچوي، او همیشه لپاره د علماو دغه علمونو د خلک فایده اوچته کړي، ځکه د عالم علم د ده د مرګ سره ختمیږي. لهذا د علماو ډېر قدر پکار دی، د دوی نه تپوسونه پکول پکار دی، ځکه چې الله په قرآن کې امر کړی دی، فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. نو د سوال، شیخ صاحب، د سوال په اهمیت باره کې تاسو څه ویل غواړئ؟ شیخ صاحب، دا سوال څومره په دین کې څومره مهم شی دی؟ نو اگر که وخت هم په ختمېدو دی، خو اجمالي به زه دومره ووایم چې تاسو کوم آیت کریمه تلاوت که، په دې کې الله موږ له امر کوي فاسألوا، تپوس کوئ، استفسار کوئ د علماؤنه. اهل الذکر نه مراد علما دي، هغه چې قرآن او سنت علما دي، نو هغونه تپوس کوئ په دې هغه چې تاسو ځان پوهیږي او نه پوهیږي. او بل دا ده، پښتو کې یا فارسی کې یو متل دی، وایي دانستن عیب نیست، نه دانستن عیب است. دا تپوس کول، سوال کول دا عیب نه دی، خو دا چې چوپ پاتې شي او په مسله پوه نه شي او بیا ته یو عمل کوي، نو دا یو غټ عیب دی. نو الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسو ته په دې خبرو عمل نصیب کړي، او الله دې موږ او تاسو د علماو نه د استفادې توفیق هم را نصیب کړي. جزاک الله تعالی خیر. شیخ صاحب، الله تاسو ډېر اجر درکړي. زمونږ دا پروګرام سترسي انشاءالله روان پروګرام کې به نور کوم داسې تپوسونه به بل موضوع باره کې، چې هغه لیلۃ القدر په باره کې ده او مهم موضوع ده. انشاءالله روان پروګرام کې به مونږ د لیلۃ القدر باره کې تپوسونه کوو د شیخ صاحب نه. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.